إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزت مندو مسلمانان ورنو زمون بحث شروع په بیان د بيع المحرمه خرسول د اغه شی چې هغه حرام وي په تیر شی بیان کې موږ دا خبره کړې و چې یو شی حراميږي د دې عام درې وجوه دي یا د نجاست د وجنه یا د دې وجنه چې غالب دي کې فساد وي او یا د وجه د کرامت د عزت د یو شي د وجنه اولنی خبرې وضاحت مونږ کړی وو چې نجاست څه ته وایي او د نجاست تعین او د هغه تعریف دویم سبب د حرمت د بیې څه دی لغلبة المفسدة فيها د وجه د غلبې د فساد په دې بیه کې کله کله یو شی وي د عین او ذات د وجه نه هغه حرام نه وي خو لیکن د غلبې د فساد د وجه نه هغه حرام شي د غلبې د فساد د وجه نه هغه حرام وګرځېږي نو دې ته څه د هغه د وجه نه دا بیه حرام شي یعنی دا تحریم د دې بیې د یو امر خارجي د وجه نه وي د ذات د وجه نه وي یا په سبب د وصف سره چې هغه د دې عقد سره لازم وي کله کله داسې وي یو وصف وي د هغه وصف په سبب سره چې هغه وصف د دې عقد د بیې سره لازم وي د هغه د وجه نه دا بیې حرام شي نو د دې وجه نه دغه بیع د امر خارجي د وجه نه د حرام وګرځېږي لکه مثلا د دې یو ښکاره مثال یو سړی په چا باندې یو لرګی خرڅ کړي او دته ښه پوهېږي چې دغه سړی چې دا لرګی اخلي دا ډم دی د دې نه آلات د ګانو بجانو جوړوي دا اوس خرڅول دا لرګی بذاتي حرام نه دی خو د دې سبب د وجه نه چې دا سړی ته دا حرام شیونه جوړوي نو دا بیا حرامه ده یا یو سړی دی لوښی جوړ کړي د سرو او سپینو دا خرڅوي نو اوس ګوره سره او سپین خرڅول دا حرام نه دي خو چې تا لوښی ته جوړ کړی دا سړی استعمالي لوښی حرام دی لوښی کې استعمال دنیا کې حرام دی نو د دې سبب د وجه نه دا حرام شو یا مثلا یو سړی دی د اوسپنې یا د لرګي یو شکل یو صورت یې جوړ کړی بوت یې جوړ کړی دی نو نفس اوسپنه یا د لرګی حرام نه دی خو دا چې صورت او بوت یې جوړ کړی په دې وجه حرام دی دا خرڅول بیا حرام دی د بوتانو خرڅول دا حرام دی نو د ذات د وجه نه حرمت نشته دی خو د سبب د وجه نه حرمت دی داسې نور ډېر داسې شیونه کېدلی شي چې یو انسان پوهېږي یو شی خپله بذاتي حلال وي خدای چې په چا خرڅوي هغه ترېنه حرام کار اخلي مثلا یو سړی اجرتي قاتل دی خلک وژني ته پوهېږي چې دا ټوپک پرې خرڅ کړم بل کس پرې وژني دې دپاره مانه اخلي چې ناحقه قتلونه پرې وکړي نو نفس وسله خرڅول حرام نه دي خو دا سبب چې ته اجرتي قاتل باندې خرڅوي دا حرام ګرځېږي او په دې ټولو باندې دلیل څه دی هغه د قرآن کریم آیات دی الله رب العزت فرمایي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان تاسو د یو بل سره تعاون وکي په نیکی او په تقوا باندې د یو بل سره تعاون مکوي په ګنا او په عدوان باندې ته چې په یو شا چا باندې د دسی شیخ خرڅه چې هغه په ناروا کې مستعمليږي او غالبا ته پوهېږي چې دا څه کوي ناروا پی کوي دا هغه سره تا تعاون په ګناه باندې وکړي په عدوان باندې دې وکړي ټوپک پرې خرڅوي اجرتي قاتل ته ورکې هغه مسلمانان پرې قتلوي
دا تا ور سره تعاون وکي پس کی په عدوان او په ظلم کی. نو د دې اقسامونه ډیری بیوع په شریعت کې حرام دي، د دې وجه نه چې د هغه بذات هغه شی حرام نه وي، خو د خارجي سبب د وجه نه هغه کې فساد راغلی وي هغه حرام شوی وي. نو دا دویم سبب دی د اسباب او د حرمت د بیوع چې د غالبه د فساد د وجه نه غالبه د دې غالبه دا ګمان وي چې ته دا شی خرڅې، نو دې کې یو خارجي سبب د فساد وي، یو وصف د فساد پکې راغلی وي، نو هغه بیوع بیا د دغه امر خارج د وجه نه چې دی هغه فاسدي ګرځېږي او حرامې ګرځېږي. د دې وجه نه چې موږ وګورو شریعت کې چې کوم بیوع حرامې شوي دي، ډیر بیوع چې دي هغه د وجه د دغه مفسد د وجه نه چې یو فساد راغلی وي، بذات حرمت نه وي خو دغه فساد د وجه نه هغه بیا شریعت حرامه کړې وي. فساد څه وي؟ یا دوکه وي، یا غرار وي، او یا چې دی هغه بل فساد پکې وي، د دغه فساد د وجه نه چې دی هغه امر خارجي د وجه نه هغه بیا حرام شوی وي. نو لهذا په شریعت کې ډیر داسې انواع د بیوع محرمه شته چې هغه د دې صورت لاندې راځي او حرامې ګرځېږي. لکه مثلا یو د بیوع محرمو نه هغه ته بیع الملامسه ویلی شي. بیع الملامسه دا اوس حرامه ده. لکه بیع ملامسه دې ته ویلی شي یو بایی مشتری ته وایي، مثلا هر هغه کپړه چې تا مسه لمس کړه هغه ستا دپاره په لس روپۍ ده. هر هغه کپړه چې تا لمس کړه لاس دې ور وای بس هغه څه ده په لس روپۍ ده. دا بیا حرامه ده، ولې؟ ځکه دې کې فساد موجود دی. فساد یې څه دی؟ لوجود جهالت والغرر، چې دې کې یو جهالت دی او بل پکې دوکه ده. ته چې لاس ور وې د لاس سره د هغه حقیقت هم نه معلومیږي او د هغه کم او زیات او قیمت هم نه معلومیږي، دې کې غرر دی. نو د دغه جهالت او د غرر د وجه نه دا بیا فاسد او حرامه شو. دارنګه دویمه بیا په شریعت کې حرامه بیا منابزه ده. منابزه ورته وایي، او منابزه مشتری بایه ته وایي چې دا کپړه مې تا ته دروار ته وله بس دا بیا وشوه او دا بیا ثابته ده. اوس دې بیا کې فساد دی، ځکه دې کې هم جهالت او هم دارنګه غرر او دوکه ده. دریمه بیا چې هغه ته شریعت کې بیع الحصاد ویلی شي، بیع الحصاد دا هم اوس حرامه بیا ده. دا دې ته ویلی شي چې بایی ووایي مشتری ته چې زما دا کاڼی وارته وایي، دا کاڼی چې په هر شي ولګېدی هغه زما په دومره روپو شو. مثلا هلته ډېر ګډ یو کس ودرولي خرڅوي، بایې دا یو ورته ووایي بایې چې دا کاڼی زه ارتوم چې په کمیو باندې ولګېدی هغه ستا په لس روپۍ ستا په زر روپۍ شو. دا بیا هم اوس حرامه ده، ځکه دې کې هم فساد د څه د وجه نه راغلی؟ د جهالت او د غرر د وجه نه. دا بیا مفسدې دي چې د غالبه داره چې دی کې فساد وي. بله بیا حرامه بیع النجش ده. بیع النجش هغه دې ته ویلی شي چې یو کس د یو مبیعي قیمت وچتوي خو د اخیستلو مقصد یې نه وي، بلکې په دې بیع کې مقصد بل مشتری ورباندې راتیزول وي چې هغه له دوکه ورکړي، خدعه ورسره وکړي او هغه باندې ګران خرڅ کړي. لکه مثلا دوه کسان دي، ځان سره ګډ روان کړي، دواړه ملګری دي، دا یو د دې قیمت زیات وایي لس زره، دا بل کس راشي دې سره سودا کوي، دا خپل ملګری راشي اوچت قیمت ورته وایي ما له په لس زره راکړه، هغه بل کس ورباندې راتیزوي هغه بهر کس وایي هغه خو وایي چې دی په لس غواړي زه ولې نه اخلم، کېدای شي دې کې به ګټي. دې ته نجش وایي چې د بیع زیادت کوي، د مبیعي قیمت زیات وایي خو د اخیستلو اراده نه وي، هغه بل کس ورباندې راتیزول مقصد وي او دوکه کول مقصد وي. نو دا بیا هم څه ده؟ حرامه ده، د وجه د غلبې ده، فساد نه په دې کې چې دې ته بل چاته دوکه ورکول دي. دارنګه پنځمه بیع چې د فساد د وجه نه حرامه شوی وي هغه دا ده چې بیع د حاضر لپاره د بادي. یو سړی دی زمیندار دی، د بهر نه را روان دی،
بل سړی دی په پټی کې دی، دا ورشي هغه ته د منډۍ قیمت معلوم نه دی، او د مخې ته ورشي او د هغه نه چې دی یا هغه راشي دلته هغه نور قیمتونه معلوم نه دي، هغه له دوکه ورکړي دا حاضر بازاري سړی د هغه نه سودا وکړي، دا به هم سره هغه حرامه ده. ولې؟ ځکه چې د هغه انسان ته ضرر ورسوي یو، او دارنګه بلې نورو خلکو ته تکلیف ورسوي چې دغه نه د بیه وکړه بیا د په خلکو باندې ګرانه خرڅوي. که یو حاضر سړی د بانډچی نه سودا واخلي خو د مارکیټ په قیمت باندې واخلي بیا پروا نشته دی، خو دلته حرامه کله جوړیږي؟ د دې فساد د وجې نه چې هغه ته ارزانه واخلي او دوکه ورسره وکړي، دې ته بیع الحاضر للبادی وایي، دا په شریعت کې حرامه ده. دارنګه بیع د یو مبیعي خرڅول د یو مبیعي مخکې د قبض نه، یو شی دی انسان د بل چا سره سودا کړې ده، قبض کړې لا نه ده بارو بارې په بل چا باندې خرڅ کړي. ولې؟ ځکه چې دې کې فساد دا دی چې دلته فسخه ختمیږي، چې قبض کړی دی نه وي نو هغه مالک فسخه کولی شي د دې بیې. تا چې اوس د قبض نه مخکې خرڅه کړه نو د هغه سړي هغه حق چې دی د هغه تلفي وشوه، چې د فسخې حق یې ختم شو، نو دې ته ویلی شي بیع السلعه قبل قبضها، د مبیعي خرڅول مخکې د قبض نه دا جواز نه لري، ځکه دا مؤذي د خصام او جګړې او اختلاف ته، او دارنګه د فسخې هغه صورت ختمیږي ترېنه. وهم قسم بیع چې هغه د امر خارج د وجې نه او دارنګه د فساد د وجې نه حرامه جوړه شوې ده، هغه څه ده؟ هغه ته بیع العینه ویلی شي. بیع عینه دې ته ویلی شي یو سړی په چا باندې یو شی خرڅ کړي تر په نیټه باندې، او بیا سمدستي په نقدو ترېنه واخلي، په نیټه یې په اعلی اوچت قیمت خرڅ کړي او په نقدو اوس ترېنه په څه واخلي؟ په ارزان یې واخلي، لپاره د دې چې د هغه سړي لاس تنګ وي، څه ورسره نه وي. مثلا دا کتاب دی، یو کس لې په قرض باندې ورکړي په 2000، هغه سړي پیسو ته ضرورت دی، 2000 تا ته هغه باندې واوړېدل، تر میاشتې پورې نیټه شوه، سمدستي په نقدو ته واپس په 1000 روپۍ والي، کتاب ستا شو او په هغه دې 1000 روپۍ هم واړولې، اوس تا والا 1000 روپۍ ورکړې نقدې، هغه به تا ته میاشت پس 2000 درکوي، دلته اوس فساد دی. ځکه چې دلته په دې بیه کې هغه انسان مفزي ګرځي کې سود ته دي کې سود جوړیږي، په مفت کې دې انسان ته هغه 1000 روپۍ میاشت پس حاصل شوې، هیڅ شی ورکړی نه دی، دا معادی کېږي سود ته، ربا ته، نو دا بیع هم څه ده؟ حرامه ده، فساد د بل د وجې نه راځي. دارنګه هغه بیع حرامه ده، بیع الرجل على بیع اخیه، یو سړی د بل مسلمان په بیع باندې بیع واچي، یو سړی دی د چا نه یو چی اخلي مثلا په 10 روپۍ باندې، د هغو خبر روان د بایې ورکوي مشتری اخیستونکی دی، ته په منځ کې راودانګي هغه ته وایي چې مالې په 15 راکړه، دغه بیع خرابه کړي چې د منځ کې ارتوالي، بیع علا بیع اخیر دا اوس حرامه ده، دا فساد ځکه چې د بل مسلمان حق تا ضایع کوي، د هغو خپله خبر روانو هغه ته اخیسته تا په منځ کې راودانګل. دارنګه بیع هغه هم حرامه ده چې هغه بذات یو شی حرام وي، لکه بیع د شرابو، د خنزیر، او دارنګه یا هر هغه شی چې هغه وسیله وي حرامو ته، لکه مخکې ورته اشاره شو له لعب. دارنګه بیع د هغه شی چې هغه مطعوم چې لا تا قبض کړی نه دی، د قبض نه مخکې چې دی هغه خرڅوي، دا بیع حرامه ده، ځکه رسول الله سلام فرمایي چا چې طعام واغستی دا دې خرڅوي نه، تر څو پورې چې د قبض کړی نه وي، ځان ته حاصل کړی نه وي، مخکې دی هغه خرڅوي نه. دارنګه هر هغه بیع چې په هغه کې عام غرر او دوکه وي، لکه مثلا بیع د مایی په بحر کې، او دارنګه بیع د مارغه په هوا کې، دی کې اوس دا بیع صحیح نه، ځکه دې بیع کې غرر دی، دغه مایی څومره دی، دا ستا وس شته چې تی ورته حواله کې تی ونیسې؟ نشته، دا ټیک نه دی. دارنګه بیع په بیعتینو کې، په یو بیع کې دوه بیع، دا هم په شریعت کې سدي حرام دي، یو بیع کې دوه بیع،
په بیع کې بیعتین هغه داسې دي چې یو مسلمان دپاره دا نه دي جایز چې په یو عقد کې دوه عقده وکړي. د دې یو صورت داسې هم دی، د دې مختلف صورتونه دي. یو صورت هغه دا دی چې چاته ووایه چې زه تا باندې دا شی خرڅوم په لس یا په پنځه تر نیټې پورې، خو که تا زه تا باندې دا شی خرڅوم په لس، یو صورت علما دا وایي په لس په نقدو او که په نیټې اخلي په پنځه لس. یو شی کې دې دوه خبرې وکړې، دا یو کتاب دی، اوس یې په نقدو آلې په سل او په قرض آلې په دوه سوه، په یو بیه کې دوه بیه. او دارنګه دویم صورت دا هم دی، یو چا سره بیه کوي هغه ته دا شرط پرې ولګوي، زه په تا باندې دا کور خرڅوم په دې شرط سره چې ته ما باندې دا کور خرڅ کړې. دارنګه بل قسم د اقسامو د بیو محرمانه چې د غالب په هغه کې فساد وي، هغه دا بیه هم ده، بیع الدین بدین، قرض په قرض سره. لکه مثلا یو سړی دی، د ده سره کتاب موجود نه دی، مثلا ورته وایي زه په تا باندې کنز العمال کتاب خرڅوم په زر روپۍ او هغه په قرض، او هغه بل په ده باندې بل کتاب خرڅوي په زر، هغه په قرض، دواړه موجود دي، قرض په قرض شو. دې ته بیع الکالی بالکالی وایي، بیع الدین بالدین، بیع د قرض په قرض باندې. دا هم په شریعت کې حرامه ده، دا مفسد ګرځېږي، یو خو خداع ته او بل منازعې ته، او بل دا بیع د معدوم ده، او بیع د معدوم دا په شریعت کې ټیک نه ده. دارنګه شپاړسمه بیع حرامه چې هغه ده غالب هغه کې فساد موجود وي، هغه څه دی؟ شراء من الرکبان، اخیستل د هغه چا نه چې هغه د بهر نه په قافلې را روان وي، لا منډۍ ته مال نه دی را رسولی، ته مخې ته ورشي او د هغو نه شی واخلې او هغه له دوکه ورکې او په ارزانه قیمت یې والې او منډۍ کې بازار کې قیمت اوچت وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو به مخې ملاقات د هغه سورلو ته نه ورځئ چې کوم بهر قافلې مال لاوړي، او بیا حاضر له بادې دې هم نه کوي. دا بیا چې د هغه جایز نه ده. دارنګه د بیع حرامونه هغه د هغه ځکه کوم غرر او دوکه ده، فساد پکې ده، غالب پکې فساد دی. او دارنګه غالب فساد په هغه بیع کې هم دی چې بیع مسرات ورته ویلی شي. مسرات دې ته ویلی شي، یو سړی دی چیلی خرڅوي، دوه درې ورځې هغه ونه لوشي، د هغه غلانځه کې هغه درې ورځې پۍ راجمع شي، هغه وپړسیږي، نو دی چې منډۍ ته وشي خلک پرې دوکه شي، دا خو ډېرې پۍ کوي. یا غوا میخه خرڅوي، دوه درې ورځې ونل وشي، او بیا وروسته د ایساره کې هغې غلانځه غاټه شي، نو هغه اخیستونکی ګمان وکړي چې دا به ډېرې پۍ ورکوي، نو چې کله هغه کور ته بوزي ولوشي، بیا بل وخت هغه عمره پۍ نه ورکوي. دې ته مسرات ویلی شي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو خان او ګډې دا مه مسره کوئ، دوی په غلانځو کې پۍ مه ایساروئ. په منبتا او که چا داسې ګډ یا چیلۍ یا غوا واخیستله چې په هغه په غلانځه کې فی دوه درې ورځې ایسار شوي وه، هغه چې ولوشل بیا هغه قدر نه کوي، نو هغه ته اختیار دی. یا خوښه ده که په دغه حالت باندې ځان سره ایساروي، نو هم ایسارولی شي، او که نه ایساروي واپس کوي، نو واپس کولی شي. نو دا بیه اوس حرامه ده. ولې؟ ځکه دې کې غش دی، دې کې دوکه ده، دې کې چې دی هغه ضرر دی. دارنګه د بیونه حرامه بیه بیه مزابنه هم ده. بیه مزابنه هغه بیه ته ویلی شي، حدیث کې راځي نهی عن المزابنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم نهی کړی ده د مزابنې نه. په وخت د اخیستلو خرڅولو کې ستا سره موجود نه تی خرڅې، نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه شی ته مه خرڅوه چې کوم تا سره موجود نه وي. نو اوس نفسې بیع خو جایز ده، خو دا تا سره چې موجود نه یې او تې خرڅوې، نو دا هم هغه بیه ده چې هغه حرامه ده. او دارنګه د بیو نه هغه بیه هم حرامه ده کومه بیعه کې چې امکان د سود او د ربا وي، دا بیه څه دي؟ حرامې دي. نو لهذا دا هغه دویم قسم د حرمت د بیع شو چې کوم بیعو کې فساد د بهر نه ده، غالب هغو کې د فساد امکان وي، نو دغسې شی خرڅول هم حرام دي. وما علینا الا البلاغ المبین.